دوستان سلام او ورځ مو په خیر. هیله من یم چې پاش خوشحاله او جوړ او تیار بیاست. د نړۍ په ټولو ژبو کې بېلابېلې لهجې او د لهجو په څنګ کې د ویلو طرزونه شته او د نړۍ ټولې ژبې د لهجو په درلودلو سره نیکبختې او نیکمرغې ژبې ځکه چې له لهجو د ډېروالي د دې سبب کېږي چې هغه ژبه لا وسعت وکړي او ډېر ویونکي ولري. په پښتو ژبه کې لکه پښتانه چې پر نورو شیانو اتفاق نه لري، پر لهجو باندې هم چندان اتفاق نه دی راغلی. پښتو ژبه په لومړي سر کې تقریبا په شپږ دېرش لهجو ویشل سوې او بیا وروسته له نن څخه دېرش کاله یا څلوېښت کاله دمخه دا پر درو لهجو وویشل شول چې جنوبي لهجه وه، مشرقي لهجه وه او مرکزي لهجه وه. ولې په اوس وختونو کې کله چې انقلابونه ترسره سول او کابل یا مرکزي لهجه په یو ډول د مشرقي لهجې چې مشرقي د کابل څخه په 1.5 ساعت یا 2 ساعته فاصله کې دی، دا نزدېکت ډېر له منځه ولاړې، تګ راتګ زیات شو او بالاخره یوازې 2 لهجې پاتې سولې چې یوه د جنوب لهجه ده چې له مرکز څخه لرې پاتې سوې ده او بل د مشرقي لهجه ده چې مرکز ته لرې ده. ډېری دوستان د دې انتقاد لري چې پښتو ژبه کې کومه لهجه معیاري ده. د نړۍ په هیڅ ژبه کې هیڅ لهجه معیاري نشته، بلکې د لهجو څخه غورچان راباسي او هغه ښه نوکات یې رااخلي او یو معیاري ژبه ټاکي. په پښتو ژبه کې 3 بېلابېل ځله غونډې سوي، ناستې سوي او ځینې پرېکړې سوي دي چې هغه پرېکړې هېچا هم نه دي عملي کړي او هغه پرېکړې دلته زما په کمپیوټر په ډیسکټاپ ټولې پرتې دي چې د باډهګلۍ پرېکړې هم پکښې کېدي چې هغه اکثره د پاکستان کې سوي دي، د باډهګلۍ په پېښور کې د باډهګلۍ په سیمه کې سوي دي او یوه پرېکړه هم پښتو ټولنې کړې ده چې هغه اوس هېڅوک نه عملي کوي او هېچا په پام کې نه دي نیولي. د هغه څخه بغیر نور هیڅ ډول معیاري مسایل نه دي موجود. موږ چې په اوسنۍ نړۍ کې د معیاري ګړدود یا د معیاري لیکدود بحث کوو یا د معیاري ژبې بحث کوو، 5 اصله موجود دي. یو دا چې یوه ژبه کومه په هغه ژبه کې چې کومه لهجه د تاریخي اړخه څخه تر ټولو قدیمه یي، یعنی هغه متون د هغې ژبې په پکښې کې هغه لهجه. دوهم دا چې اقتصادي لحاظ دغه لهجه د اقتصاد په بازار کې ډېره د پام وړ او خلک علاقمندان ډېر ولري. دریم دا چې د سیاست له مخې په سیاست کې نافظه لهجه یي. څلورم دا چې د نفوس ساحې یې ډېر دغه کړي رانغاړلي او پنځم دا چې ګرامري جوړښت یې او د هغې د ویلو دا ساختار یې بشپړ توګه موجود وي. زما په لاس کې د پښتو ادبیاتو تاریخ دی، سر محقق زلمي هېوادمل لیکلی دی. دا د پښتو ژبې د لرغوني ادبیاتو او منځنۍ دورې اړوند ټول مواد راخیستي دي. تاسو ګورئ په پښتو ژبه کې چې لومړنی ثبت شوی شعر موږ ته په لاس راغلی دی، هغه په غور کې دی: زه یم زمری پر دې نړۍ له ما اتل نسته، په هند و سند پر تخار او پر کابل نسته، ولې دلته نشته نه دی، بل پر زابل نسته له ما اتل نسته. ولې موږ د دې ادعا نه کوو چې نشته نو غلط دی. دا د دې ژبې د ویونکو د یوې لهجې ویل دي فرق نه کوي. د غور څخه وروسته موږ راځو په ملتان کې، دلته د 2 پاره کې دي چې یو د اسماعیل دی، تېښته وکړه له ابلیسه چې ابلیس له این ښکاره سي. دا زما کتاب زما په لاس کې دي، تاسې ګورئ. هلته ورکه پلوشه سي، ټول نړۍ توره تیاره سي. بیا د هغه په جواب کې یو بل بیت دی چې هغه عین ادبیاتو دی. بیا کله چې د غور څخه راځو دغه ته د ښکارندوی قصیده چې موږ ګورو دا هم په غور کې ده. دلته هم په اکثرو بیتونو کې مثلا د یو شعر چې د ابو هاشم زید سرواني دی، دی د سروان کلاو ولي په عربو کې ژوند کوي. مثلا د درهم خاوندان تل وي په ویاړونه که درهم یې ځینې ورک سو سینه تلي. دلته تاسو ګورئ سود سی. دغسې لرغونې دوره تر 11مې پېړۍ تاسې مکمله وګورئ، دا په سو سی ستا سم او په دې کې ده. ولې په عمومي توګه د لهجې مشکل دا نه دی. عمومي مشکل اوس د لهجو راټوله سوی دی، فقط 2 ټکو ته پاته دی. یو د فعلي وروستاړو په مسئله کې دی، مثلا را سه. دا اوس مثلا تاسې راشه لیکئ: راسم، راسو، راسې، راسئ او د دې نور ملحقات چې تاسې وګورئ او راسې.
دلته اوس ګورئ دا یو ترکیبي کلمه ده. اوس یوازې د ش شم او شو په دغه کې دغه پاته دی، مشکل پاته دی او په یاګانو کې پاته دی. لومړی زه اوس د یاګانو پر غیر باندې بحث نه کوم، راځم دغه ته. تاسې دې ته ګورئ کله چې موږ ني س دا هم ترکیبي فعل دی. ني ریښه ده س همدغه لاحقه ده موږ راخیستې ده. ني سم، ني سو، ني سې، نیسئ او نیسي. اوس دا یو فعل نه دی، بل فعل هم زده شوی. مثلا او س د اوسېدلو دغه دی، اوسم، اوسو. اوس تاسې کولی سئ چې دا دواړه ونیشه یې کې، نیشه، نیشم، نیشو نه ویل کېږي، یا اوشه، اوشم، اوشو نه ویل کېږي. نو کله چې په لرغوني متونو کې موجود دی، د ګرامر د مخې ټکر رامنځته کوي، دا هم ترکیبي کلمه ده، دا هم ترکیبي کلمه ده، دا هم ترکیبي کلمه ده، نه کېږي چې ته دا نیشه کې. نو خود په خوده ده. بله مسله دا ده چې د نفوس د ساحې د مخې تاسو ګورئ غور، بادغیس، فراه، نیمروز، هرات، کندهار، ارزګان، هلمند، زابل، غزني، میدان، پغمان، د کابل د موسهي ولسوالۍ او نور کلي، د لغمان، نیازي، شینواري، اکثره غرني شینواري، پکتیا، پکتیکا، کندوز، تخار، غوربند، دا ټوله سم، سو، سی وایي، نه وایي چې هغه کم دی. او درې څلور ځایه وردګ، لغمان، کونړ او ننګرهار دا شم، شو، شو وایي. موږ دغه تر دغه څلورو دغه نو ټول قربان کړي دي. که کوزې پښتونخوا ته ولاړ شو، کوټه، کراچي، چمن، ژوب، وزیر، دا ټوله سم، سو هغه وایي، او یوازې پېښور شو وایي. موږ دغه ټوله قربان کړي دي تر دغه 5 ځایونو پورې. دا یو اړخ دی. بل اړخ د خبرې دا دی چې کله چې د معیار خبره کوي، معیار هغه وخت خلکو ته مهم دی چې یو پلا په هغه ژبه کې مواد موجود سي. موږ تر اوسه پورې په ژبه کې اولني مواد نه لرو، ولې موږ په دې پسې راخیستې ده چې هله ژبه معیاري کړه. ته یو پلا ابا په ژبه کې مواد پیدا کړه، کتابونه او آثار زیات کړه، بیا فیصلې وکړه. اوس خبره بله دا ده چې د غږونو په اړخ کې مثلا ځینې خلک وایي چې کندهاریان دغه کوي ژ په ژ وایي. په داسې حال کې چې د کندهار ژ او شین د روسي او الماني د شین او ژ سره یو شان دي. تاسې وګورئ د کندهار شین او د ژ اواز ستاسې کې حتما د فرانسه کې، په روسیې کې، په جرمني کې خلک یاست، هلته شین موجود دی چې رټفلکس اواز دی، ژبه ورباندې کتېږي. ژ موجوده ده. نو موږ هېڅکله دا نه وایو چې دغه مګر شین او ژ یوازې هغه بین المللي اوازونه دي چې دا یوازې تر ویلو پورې دي. ولې په لیکنۍ مسئله کې سم، سو یو د نفوس د لحاظه دغه لري، مقبوليت لري، بل د لرغونیتوب د لحاظه تر ټولو لرغوني دي، او بل عام ویونکي په هغه کې ډېر دي. بله خبره دا ده چې تاسو باید چې د اقتصادیتوب دا لا اقتصادي کېږي چې د شین څخه 3 ټکي ایسته کې راسه تر هغه اقتصادي دی، تر هغه وسا ویل کېږي په ویلو کې. بله خبره دلته دا ده چې که په معیارونو پسې ګرځئ، معیارونه د اسمانونو څخه نه راټاکېږي. معیارونو ته به بنسټونه کښېني، معیارونو باندې به دغسې علمي بحثونه کېږي. معیار به دا رقم نه کېږي چې ته وایې بس زه داسې لیکم، په مکتب په کتابو کې داسې لیکل شوي. د مکتب په کتابو کې وخت درته لیکل شوي وه چې ټوپک زما کاکا ټوپک لري، په ټوپک خلک وژني. کتابونه معیارونه نسي بلل کېدای. که تاسو په کتابونو پسې ګرځئ، زما شاته هم بس الماري کتابونه پراته دي، هغه مخامخ خونه مې هم ټوله د کتابونو ډکه ده. ستاسې لرغوني متون ټوله په دغه لهجو کې دي. تاسې د دې کوښښ مه کوئ چې د یو چا لهجې ته په سپک وګورئ. لهجې د ژبو ښایست او ښکلا ده. ټولو لهجو ته په درنه سترګه وګورئ. زما په خپل شخصي لحاظ د وردګو لهجه تر ټولو ډېره خوښه ده، مګر ما ته چې کوم شی علم وایي، زه د علم د مخې مخته روان یم. ما ته علم وایي چې ش ما ته ټکر رامنځته کړي. زه نیشه نسم ویلی، زه اوشه نسم ویلی، زه باشه نسم ویلی چې کالي وباسه، د وباسه پر ځای زه وباشه ووایم، وباشه، وباشم، وباشو. دا علمي بحثونه دي، په دې کې احساسات نه پلی کېږي. بله خبره دا ده چې د نفوس د اړخه مو وویله، د اقتصاد له لحاظه مو وویل، د سیاست له لحاظه مو وویل. نو د ژبې د معیارتوب دپاره یوازینۍ خبره دا نسي کېدای چې تاسې معیار دا وګرځوئ چې ولا پلانکی داسې لیکي، پلانکی معیار نه دی. علمي بحث که څوک لري، علمي موضوع که څوک لري، یا الله خیر دلته به سره کښېنو، علمي بحثونه به وکړو. خو اوس د معیارونه نه معیار وخت نه دی. ویې لیکئ، هر شی چې لیکئ ویې لیکئ. اوس د دې وخت دی چې موږ په پښتو ژبه کې مواد ډېر کړو، د خیره سره چې موږ ښه پرمختګ وکړي، په پښتو ژبه کې د هر اړخ کتابونه پیدا شول، بیا به کراره کښېنو،
یو معیار به هغه وخت رامنځته کړو چې د ټولو لهجې ثبت شولې. اوس هېڅ لهجې ثبت نه دي، د لهجو ثبتول دغه نه دي. هدف مې دا نه دی چې تاسې په خوستي لهجه هم لیکنه وکړئ، هدف مې دا نه دی چې په وزیري لهجه هم لیکنه وکړئ. هدف مې دا دی چې اوس یوازې مشکل دغه حد ته راغلی دی چې د شین درې ټکي دي او د یګانو مسله ده چې هغه به هم په ډېر اسانۍ سره په ډېر لنډ وخت کې حل شي. ټکنالوژي موږ ډېر سره نږدې کړو، لا به سره نږدې سو، خو تاسې کوښښ وکړئ چې داسې خبرې چې هغه مشکلات رامنځته کوي، خلک دغه کوي پازابوي، داسې خبرې ونه کړي. معیار اوس مهال معلوم نه دی، یو علمي پرېکړه نه ده سوې، نه د پوهنتون د خوا نه د دغه خوا. او که تاسې وایاست چې د باړهګړۍ پرېکړې، د باړهګړۍ پرېکړې ټوله هغه رقم دي لکه زه چې خبرې کوم. د باړهګړۍ په پرېکړه کې پکښې ستا تاسې اوس نه لیکئ، د باړهګړۍ په پرېکړه کښې غږ ستا تاسې اوس نه لیکئ، د باړهګړۍ په پرېکړه کښې پر او په فرق ستا تاسې اوس نه لیکئ. د باړهګړۍ په پرېکړه کې ویل سوي دي چې سو او شو فرق نه کوي، یا څوک چې دغه کوي هغه دې ولیکل سي. نو که تاسې د معیارونو خبرې کوئ، د باړهګړۍ پرېکړې زما سره ټولې پرتې دي، ټولې درته ښیم چې په هغه کې هېڅ پر شو او سو دغسې قطعي فیصله نه ده سوې. یوازې دونه ویل سوي چې سو شو دي د هغه لهجو پرېږده دی. ولې په ځینو د باړهګړۍ په پرېکړو کې چې خلکو لاسونه ویلي دي، هغه اصلي اسناد نه دي، هغه قلمي اسناد یې راوړي چې بحث ورباندې وکړو. او بل د باړهګړۍ په پرېکړه کې ژبپوهانو برخه نه ده اخیستې، او هغه وخت د ژبپوهنې مسایل مطرح نه وه، هغه وخت ادبپوهنه وه او د ژبپوهنې مواد داسې تدریسېږي چې ته په ترکیبي فعلونو تشریح کې، په ترکیبي فعل کې ته راشه، راشم، راشو، راشې دا لیکې، او نیسم، نیسه، عین لاحقه سم څنګه کېدای شي چې یو دې شم یا بل دې سوي، یو دې سم یا بل دې شم، دا نو منطق نه مني. علمي اړخونه دا شی نسي منلی. زه مو نور سر نه درته دوم، هیله من یم چې علمي بحثونو ته